لګي دا غاپ لګي خدا کلا کلا تالیچا ټو خبره ډیره مانی غنی دا مخ کې ما غاپ لرا واستلابا خبره وره خبره وره لاندې ته تمبل یا والا نه لګا صفا کپړو سره چوم جان دا صاف پور نه راوته هم دا سي ته چی ته دا چې نه غپې جان ما تا دا ته ما د سې کوله کانا په دا 2000 مې کینوله پاتول اوس به دا ما اسمان ته نه غکړای په دې کینا خبره وره ټینټه سره गेम वो लगाओ किचन किदा ईशा जाओ मारे दी पले तो हुआ या खोचा सड़िया दा ऊचा पूजा दी नी वोले माली दली ने कचा चे दस खले खले गड़ेगी मुझे दे पूरे अपने मन पाचा वाला मन ना आला वो मिली दला जामे खुद दे से खोजी के लगा दा टिकटर दरे पाला نره ای پانی چه یه غکران چه کنچه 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 خیانی خبره آورا مریم جی آغا نره ای پالی چه یه غا پانجی اتکتر پس یه کنچه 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 آغا ایبا پالا چه روست از ایبا مخه تصاب آغا پشان دی خلق و زیب گوره شرموال مکوک شرموال مکوک سادی وانا شرم والی تا تا ما چو ویل چیز وو شرم والی مکو خر ساری جار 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 سلام علیکم سلام نن چیز سور کرا غلی مزر پتا نشتا چی چی چل دی زمان کلی که بگڑی سارا ولی سامن آغا بودای پشان دی کار گڑی سارم گڑی مانا نا جار لکا دا مار ظالم بچه دا گیم نا تا دا دی لائب نا تا مڑی گی کنا خدای دا غر کا دوم را خود چانی کم لائب تا نکینی لکا تا چی سمرا ناست پین ایسا گاڑا وارا کم بیسی لائب گر موم دلا سی شای جی غاخونا دی لار بیکارا شو زرگا غاخونا دی خانه را ندو تم را ٹیم کے غزہ کچا ہندوانا دا پوٹا کو سرا کا گا مخورا بے کوئی وعلیکم سلام طولت سلام جار لکا دا مان دا ڈک ڈک والا خطالا سادار ہم راو لکنا دا خودے نیک بخت دا سنگا سادار دے نمتش نم بچا شم افاری ہو گئی بیچ پہ جاتیا ماسک پچا تو اوپا بندی ہو گئی چلا ماسک سیم راتا لگا والے سال کو بطولہ لیتا دی کافی نہ دا کال بے کو اوبر ٹیکسی پر لا اوبر کی زو اوبر ٹیکسی ہے نہیں تے مو واسہ زو ہا زما فائز واسطا زما سنگ خو خوا منظر تے زو منظر الکانو پلیز الکانو الکانو بوٹا گانو تے صحیح نہ ولے خلی تا خود یو گورا مڑا تا خلی تا خود یو گورا مڑا تا سو خوزا سی بدی شم ای ٹولو بدی شم زدہ ای ٹولو بدی شم 1700 کسانو بدی شم ما تو گولان نوالی آنز ما تا چنگا گولونو بنے خوش ناپ نکڑی شیرونا کوئی تا تاویش دل سکے خیر تکی نے کس نی خلی تا خود یو گورا نی خلی تا خبری سائی کوا خبره تا خواه گونه سا یو خود خیر تا که نواله دلتا ها؟ اده سعودیا والا چه دلا گیم گتل هم چیرونه ده تشتل هم خود خیر تا که نو پوش روی اپلا او رازی اشاره که ولی دو کچکولی گرزه و الرا که ده خود بنا بی پوش آقا یه والا که اپلا او رازی ویدیو کده ولی آیا ویلکم کم کسان چې دلته راغلي دي خلکو ته ګفټونه ونیو ګایز پلیز ګایز الکانو وعلیکم سلام ټولو ته سلام 15000 او ته پورا کای زړګه واو ماشاءالله تا خو خپل ور دي زیرو چې والا ماشاءالله کریان مې کسان دی پالو کړی دي مننه پالو کې زړګه نور هم پالو کې خرش وننه مننه امیر صاحب مننه قربان دې ټولو دا الکام یاره ډیر مال راځي دا اند سه پالو کې دا ډبل تین والا دا خمار سترګي سترګي دي خمار دي او ډیر مزیدار دي چکای چکای هماري دي ها
قسم دې په لګو ورځو کې لاړې کباړي شولې قسم دې کنه دا والی داستا نظر داستا داسې شنې سترګې ما دومره زما داسې نظر لګي زه په داسې شي ټاکومه خدای والی م چې ته صحیح شي به نه خو ټاکومه چې پړ مخې ګزار کوم نو په تا څوک څه کوي خدای والی چې تا د نظره کوي کباړي تا نه صحیح خبره کې خبره واره ماریا ما ځان له دنیا ده ځان له بادشاهي دنیا زما شریکه دنیا ده کنه که څوک راغلې خو راغلې که څوک لاړې خو لاړې وروسته پروا نه ساتم وی که د چا خوښ یو نو راځي دي او که د چا نه یو نو ځي دي مینتونه چاته مه کوه لی باره لیونیا چې دله لیونیا ولې لیونیا مننه زړګو پنځه زره ورته پوره کړئ د الله اقرب و یا لکه دا څومره اخېستې دي د خدای بندګانو پرنیسټن به د دې هغه نیسم کوکربه ګلخان شکل ګلخان خولې کې مې ګډې وډې پرتې دي ګوره مته مننه جار لکه ته ما پنځه زره ورته پوره کړه درته څه ته وایو په دې خبره خو زه پوه نه شوم ملګر نه یم ته پوه هغه چې خلک لکه ډېره اوټ په اوټ ګرځي هغه ته خلک ګل خان وایي پنځه زره ورته پوره کړه سړکا یا لکه دا خو دا لکه ستا هغه دښمن رالی ماله یاله دا هغه دی که څه دا ډېر څه خو څوم نشته مریم مړه د دلک نامه راته واله لګه دا خولۍ چې راویشتله سم به د غیر نه جوړ کو هغه وران کس پوه شو زما دا بل موبایل لګه دا بل خبره واوره پنځه زره ورته پوره کړه زړګیا پنځه زره ورته پوره کړئ نن په کې ډبل ورک شوی دی خدای دې سر ورته په دې ډبل دې څه شړاک راته ولی ناستا قسمت خراب دی زما قسمت چې خراب څه دی زما قسمت دومره لکی قسمت ده قسم نه کستا پر خوشان دی په سړی باندې چې د چا کم ښځې تندې دومره درې ګزه اوچاتی کنه لکه د ټرک د چاتی د هغې قسمت خراب وي زما تندې داسې ښکلی دی ښه والله سم د ګبین دغه دی وعلیکم سلام مننه مننه زړکه پولاو پولاو مې کوي ما ځان څه پولاو کوي خبره واوره مریم مړې زه درته د زړه خبره کوم وایه ورېږه چې لاړشم ګیم ګټی نو وکې ولیکئ په پنځه زره که نه ګټی نو بس بیا ډبل ټیپ کوی دا د میلیون پوره کو میلیون هم پوره کو ماشاءالله بس په یوې ګنټې ګڼله لس منټه کې واو شونډې دې نه سم د مې خوله ده پوه شې د خپلې کچلوپې ناستان دي کچلوپې نه خو زما شونډې ښکلې سمه د مې خوله ده پوه شې نو ډبل ټیپ کوو چې نه ګټی جار مننه زړګه او که ګټی نو دا صحیح ګټ دی او که صحیح ده بالټه پوکه چې پنځه زره پوره شي ګټم پر نشټنډ دلا پې وکه موقع نه کوي په بس به کینه ډبل ټه پوکه او که دا دغه شي په ما مخه په شي په دې 1500 خلکو کې نه چا ځکه چې بل هم راشي ظالم خلکو نه دی رقم څه کوي چې هر څه ویز دل پوښ پی رقم خو پرې دا غوښتره مننه کوم چې نه ونه مننه
رګ تنگ تنگ ګوش تنگ تنگ خبره کو کا وکنه سر دی ورک شچه سر دی ورک شي بس سر دی ټټ کړه ګب لگاوا ما ته ګور ګب لگاوا ته څه می خبرې کې ما ته کنه ما څه ویلې دي نو ما ده ته څه ویلې دي ولې ما د خلک بل ور چې دغه د ته ویلې خپیره ته وخیا او نو ولا ز دومره سدس شو مال کده او زو بیا نو د دینه می د خپی ال زولې په چرایز ولې چاره د وی چې خپی وخیا جيري جيري خوراته وی وی جرابې ویم ز برند يم برند واو ها تا وته وی چې برند مننه زړګه زړونو نه دیو جهان مننه دا غسی ولا پکې هله کدا د دې خو دا سر ته د لکه مال ډې راځي ته د نه امر ته لګواله مړ د نامې ما ته اله کنه به خمرګری خو پکېږي مړ عاشق میر خبره ورو را کوټای میر عاشق میر امیر مننه زړه امیر امیر سم امیر شاو تا کنه جگل شاو تا دلته لا کراش کنه ای غریبانه نو دلته راشي نه نه دا ما ته د زړه نه گیفتینګ کیدا د یو ملیونې پورا کو 8 لاک 50 هزار ډبل ټایپ را ته په نیمه غنټه کې وکړه دا خلک ما سره د زړه نه مینه کوي الله دې تل آباد ساتي تل دې خوشاله ساتي خوستا په شانتي دوکه باس خلک نه دا چې منټ کې تخت جار لکه د مارتا کو ډبل ماکسونه چوري ته دې چالو کله کده خري لوکه په سپا شانتي شنه نه دځي ته نه پله نه پوزه لکه خوراک نه کیشته خلو یا خلی ته خو دی وګوره مړه خلی کې مې څه چل دی وګوره خې داړې مې شتا جبا پکې شتا چاپا یا خسته شم مننه هو کده وې ګټه میرا امیرا وی گٹا زڑگا امیرا امیرا چوک راسا نشتا زڑگا امیر دسا پالو کئی زڑگا ٹولی پالو کئی مڑا چی خوٹا لاش گائز پلیز گائز مڑا داو گیم میری کئی تنا امیرا دپا نامی نا پوئی گم زڑگا امیرا زڑیر یت سم نیم پنا مو ما مو زنا پوئی گم ما نا خپا نشی دلتا با چی ما تا گیپتین کا ویڈا ٹول مرگری گوری پالو کئی Guys, please, guys, please, guys, please, alakano. A mera pinza zara hota pura kai zargo pinza hota pura kai bas lag paate de. Lag paate de. Guys, guys, please, guys. A mera, tash wale a mera, khatam shu. Na na khatam musanadi. زرا زما ډی تا کومې دل ښا مننه میرا زړګا ټولو نه مننه یو جهان مننه مړز منګل ام دسې سپورټ راکا ویم ډیر من زر گیفتینګ پکې کام د زړګو زرو ته پورا کای بس پرمیشټن پی کارا دے گایز پلیز گایز پلیز گایز پلیز جا احمد تر غړې روا خور کې د چیتا تلې وی احمد ډیر مننه تا خو پی جنم احمد د بندراله لاړې غار کا شوی تالی چټ دلا بیا نه شي تالی چټ پوش مانا نا میرا اخما تا مانا نا زڑکا بردان دا پی وست سو کم حکم حکم دا دے کنا آغا گوٹ کی پی ویخ پی ودرے گا دویم دا گیم دا ختم دو پوری والی دا گیم دو منٹا خدوا منٹا ودرے گا خب دویم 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 ہویا بل ساک دے کنا ویا بل دا سیو کا زڑگا چی دو آگئیشتا نا ٹاماتر شتا نا بادرنگ شتا نا مولای شتا نا نو تا تا چی شای دی ماسا خوار چا دی مالا دا خبا دا بادو دا دا دقا سایی دی کنم دقا سایی دی پا یویق پی ودره گا دادالا سایی دی گنی بیاد بانی ساق پارشمن کن نو زمان کمرا خوار کارتی دا سو تا سنگ ودره گم
خزه د چال وکه بوت راواله او ځان په دې سر سر یو 50 دازه هوا بوت باندې و احمد ته سلام او سر ووا پوښ پی و امیر ته سلام او سر ووا داز ورکوا په بوت باندې بوت بوت چرته نه اوس بوت ته چرته کو پایزان عالم کنه سندل لاله چپاړه راواله دا نه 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 دا مکو دا مکو دا ګناه ده سر کې ګناه ده سر الله پاک انسان چې ده کنه انسان پرښتې ته تانه پرښتې جوړي سر یې الله پاک خپل جوړي د ګورم د ګورم سر عالم ډبل ټیپ کوي د الله پاک دګانو 2600 کسان ناشته ستې د میرا ټکوي اے څوک چې دروازې دروازې سره په یو خو درې ودرېګا دا خپلې کسانې کوبالي دي د کار کوي دا د څنګه چې یا خو ستې تا خو سم د کباړي د کڅ ودرېګا خپل او چاته کا خپل مو چته ودغه او چاته کا خپل د سیدی ودرو لاندې مه لګوه خپه څنګه لاندې لګې هسې خپه لاندې لګې ولې دا څه تا ته ګفټینګ شوی څه دا تورې خپې دې نیولې پنجیبونه دې مه اچولې لکه د مورسالینو خپه اوچته که صحیح ده صحیح ده توله ده ورېږه دوه منټه لا نه دي پوره ډبل ټیپ کوی زړګه وعلیکم سلام پلیز خپه دې نه کاري کنه سر خوړلې والله ته ستورې خپې دي لکه ده بیزو مې پې اوچته وه دا درانه ده داسې نه چې ماته ګوډه شي ما ته ګوډه شي نو زه مار خو نه یم او دوبۍ کې داسې نه دلته را پسې نه شي راتلی ولې بس دوه منټه وشو که نه دوه منټه کې اوس هم څه 50 سیکنډې باقي دي ځه بس ته ولې کور ته مې نه بوځي او بس پنیشمنټ ډولله مې وکړو که نه کور کې د باندې څه شی کوم کور کې د باندې خرڅه روم که څه کور کې د باندې څه کوم کور کې زه تا بوځم څه کوم ځان ولم په چا پلار مې دومره زدي زړی وه ټوپۍ به راته په دې ځای ایښې وو ګاز به را ګاز پلیز دلکانو پلیز دلکانو مننه یا د خدای بندګانو 3000 کسان ناست ته 3200 کسان ناست دا میا کوټه کوي سلکانو پلیز چې کوم زړه دلته کیپټن کې ډاره کې پالو کوي مننه 5000 وته پوره کوي 5000 نور ته تاسو خلاص ته لایپ شیر کوي لایپ شیر کوي شیر په دې پالو په دې دې کوم را لزړه و چې و چې سکرین و ټکو یو دا چل وکي یو دا غو کوي 1 میلیون پوره مننه نشته پکې څوک د مور ژو نازبین زوی چې په ما گیم وین کی ما زه ټول نازبین ناستې دي سکرین ته ګوره صرف گایز پلیز گایز پلیز عشق تاوانو نادی سر سر اے خبره واوره 5000 باندې وګټای زړګو گیفټینګ پکې کوي زړګو 3500 کسان ناست ته چې کم سړی دلته گیفټینګ کوي ډایرکټ یې پالو کوي اسمان ته کوي جوړ مننه وعلیکم السلام مننه مننه قربان دي شاده تا تکای کنه نور څو کی غریبانان مننه سلام علیکم سلام ګرتین کوي پکې ګرتین چې کم سړی دلته کوي زړګو پالو کوي ډبل ټیپ چې کوي اغم پالو کوي مړه ما هم د څه پالو کوي څه کوي سلام جی جی میرا مننه پلیز پلیز ګوره وته یو تعالی چاټ وساره د څه نه چې پیراجی پوي خوله کنګاله وو بیا راغی نو مخلا زه د چا نه مانم نه مانم نه زه خو نه مانم کار دي کی ماته څه ګناه ده تعالی سټه مویا کینګ دی کینګ کینګ دی که بینګ دی زه نه پیژنم خو زه تعالی چاټ وتا وایم بس مې له نامه خو زه د چا نه لم زه اوس چا نه مالم وعلیکم سلام ټولو ته سلام مننه مرګرو آباد اوسئ خوشحاله اوسئ صرف ډبل ټیپ کوئ تاسو ډبل ټیپ کوئ نن ته پڼۍ د لوبا ډبل ټیپ کوئ لږ پاتې ده 1500 1500 1500 دی که څومره ګفټینګ پاتې ده بس
Urga zi, o voi urga. Pinza sau adept în pace de urga. Ulei, ulei, guluna, muluna, că duri, mă duri pe care ulei. Raulei, please, guys, please. Yeah, ulei, ulei, aprinde, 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 și tu o cană și. Ai. Manana, aprinde, manana. Amira, crusta că tac buhda, că te crusta că tac ușda, că tac. Хабара ора. Ось до се чалво ка зарга. Дам бак с ним ракуска да де пузина. А па де пузи ба не чише кадума туда се вала као, че не гаши. Хули хуан де сингале, две мая. Хаза га клип пиджане клип. اکلیپ آجامه پا کسی کلیپ کی نخلی آتا انا بنی چه خواری که بای پا کلیپ کی و نخلی آغا نیشتا مو کنا نو تاسا چی شدی ماسا موله اشتا گازار اشتا اندوانه اشتا پیپر اشتا هر چه ماسا اشتا تاسا یو شم نشتا سبزینو کم خزا بوتل را حوال دستی اونی سلائه پوری بوتل خوشتا کنا نا Rasha kata udegi. Mali nu game me gatele kana sar khwadali tada par instant wale na kabal ta bani makh to rayo. Zada ta sahi sha zada bani chuno kom zada ta wan botal ra wala bas si ni sa bas. Bal punishment de at kana. Khaza patila ro khasar ta wa chawa. Game khatme do puri. Mara bal nishta bal. یا د خدای نیک بخت درې زره کوم د تا پورا کړه نور چکه مننه افریدی مننه سعید افریدی مننه الله دې باندې پوزي ته شی واچو او دویم پتیلا پسر کم پتیلا خو نشته یو بل شی بدل ته سوچ کې نه کچن ته پسې زم مننه کول نه نه پرې پان نه پسر اوا پرې پان کرا لګای پخې کا मैं तो नहीं सुनेगा मैंने ना डबल टैप कोई तो खुदा का बंदे कर दिल्ली में जरा कसान ना से से डबल टैप का वही बोले पक्का सड़का जो चौक दल तक गिफ्टिंग के जड़ को पालो का वही पम्मा के सह लड़ा का वही पार यू ते का या उस बाबा बाग बलम बापार यू की गर्जी बाग पला बाग गिफ्ट पता होता लगी जी माँ पे की Handama. Da, de zanta ce se face? Da, cu sam de masale, o ala care se mânge, ta va iau de masale, o ala ratlo, tu vrei puze. Cu con curban, ok, curban. Da, doar ca va pati lila. Da, cu te cu care va, ca să oare digi vălci. Tu de ce au pati lila, de ce au pati lila? دې سر ته ونیسه چې دا سر دې ماتیږي که دا پتیله چړه کړیږي سر مې ماتیږي مننه دا پسې ټنګونه ورکوه داسې چې به تا به زه کومې لوبې کوم ورېږ که نه کلکلا خانه لوبې دې راباندې ونه کړلې جار جار دلته امیر ناست دی امیر د سپالو کوي زړګا او سعید افرید هم د سپالو کوي ځکه چې دا ماته ډېر زیات ګفټینګ کوي او ډېر زیاته مینه راکړې الله دې اباد ساتي درې نیم زره